سلامونه درنو لیدونکو، نن درته د امریکا طالبان او افغان حکومت په اړه مهم خبر لرم. هیله ده تر پایه سره پاتې شئ او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. وایي چې امریکا د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ په مذاکراتو کې د وروستي پرمختګ هرکلی کړی. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو ویلي، امریکا د طالبانو او افغان حکومت ترمنځ د مذاکراتو پر کړنلارې د رامنځته شوي توافق هرکلی کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت له لوري په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې امریکا په مذاکراتو کې د لا ډېر پرمختګ غوښتونکې ده او تمه لري چې دواړه لوري ژر تر ژره پر دایمي اوربند او د تاوتریخوالي پر کمولو هوکړې ته ورسیږي. مایک پامپیو ټینګار کړی چې مذاکرات باید په افغانستان کې د جګړو د کمیدو او دایمي اوربند سبب شي. تر دې وړاندې هم د افغان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد ویلي وو چې د مذاکراتو په دویم پړاو کې به یې تر ټولو ډېر ټینګار پر اوربند وي. افغان حکومت هم وایي چې د مذاکراتو په دې پړاو کې اوربند تر ټولو مهمه او اساسي غوښتنه ده. بل خوا پاکستان هم د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ روانو مذاکراتو کې د وروسي پرمختګ هرکلی کړی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي د طالبانو او افغان حکومت د مذاکراتي پلاو ترمنځ د کړنلارې پر سره توافق ته رسیدل یو مهم پرمختګ دی او دوی یې هرکلی کوي. د وزارت په اعلامیه کې راغلي چې دوی د افغان سولې په برخه کې خپلو همکاریو ته ادامه ورکوي او تمه لري چې په افغانستان کې د روانو جګړو د پای ته رسیدو سبب شي. پاکستان تر دې وړاندې هم ویلي وو چې په افغانستان کې د روانو جګړو د ژر تر ژره پای ته رسیدو غوښتونکي دي او تمه لري چې دواړه لوري په دې مذاکراتو کې یوې پایلې ته ورسیږي. پاکستاني چارواکي داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې د پاکستان استخباراتي او نظامي ادارې په افغانستان کې د روانو جګړو په ملاتړ تورنې دي.